د لوی او بخښونکي خدای په سپېڅلي نامه د پښتو تلویزیون قدرمنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره تاسو ته بلنه درکوم د دې مهال وروستیو خبرونو ته ویان د احمد فایق مومند. د حساب ځواکونو له مطبوعاتي دفتره په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې په ختیځ کې د حساب دوه سرتیري وژل شوي دي. د حساب په دې خبرپاڼه کې راغلي چې دغه دوه سرتیري د وسلوالو طالبانو په یو برید کې وژل شوي دي او دوی د خپلې پالیسۍ له مخې د دې دوه سرتیرو د هویت او نورو په تړاو څه نشي ویلی. د حساب سرتیرو مرجوب لپاره د وروستیو کې یو ځل بیا ډېر شوی دی او د حساب لوړ پوړي مسؤلین بیا وایي چې دا مرجوب لا پخوا څخه راکمه شوې ده. افغان چارواکي بیا وایي چې دا مهال د افغان ځواکونو مرجوب له تر بهرنیو سرتیرو زیاته ده. لامل یې دا دی چې دا وخت په سیمه کې افغان ځواکونه زیات فعال دي او تر ډېره امنیتي چارې په غاړه لري. د دې وژل شویو سرتیرو په تړاو تر اوسه کومې وسله والې ډلې څه نه دي ویلي. په ورته وخت کې له پښتونخوا نه رارسېدل راپورونه وایي چې د القاعدې ډلې دوه مهم مشران ابو کاشا عراقي او صالح ترکي په شمالي وزیرستان کې د متحده ایالاتو د بی پلوټو الوتکو د برید په ترڅ کې وژل شوي دي. ابو کاشا العراقي د عراق هیواد اصلي اوسیدونکی دی چې په 2001 میلادي کال کې شمالي وزیرستان ته تللی دی او په یاده سیمه کې د القاعدې ډلې د عملیاتو مشري کوله. د دې کسانو د وژلو خبر هله ورکول سوه کله چې مخکې ورځو کې پاکستاني چارواکو د بی پلوټو الوتکو د بریدونو خبر ورکړی و. تر اوسه لا په دې تړاو د سیمې طالبانو او د القاعدې ډلې څه نه دي ویلي. همدارنګه یو شمېر سرچینې د نوموړي وژل کېدو منلې دي. حامد کرزی نن له غرمې وروسته د ملګرو ملتونو د سازمان له سرمنشي بان کی مون سره وکتل. په دغه کتنه کې چې دغه سازمان په مقر کې ترسره شوه دواړو لورو په هېواد کې د امنیتي مسؤلیتونو د لیږد بهیر راتلونکو ټوټاکنو د سولې او مصلحتونو د بهیر او له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سازمان د ماموریت د څرنګوالي په اړه خبرې اترې وکړې. د ملګرو ملتونو سرمنشي له نړیوالو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د مسؤلیتونو د لیږد په اړه وویل چې افغانستان د لیږد بهیر له مهم پړاو نه د تېرېدو په حال کې دی. همداراز نن غرمه حامد کرزی په نیویارک ښار کې په خپل استوګنځي کې د پښتونخوا د ملي عوامي ګوند له مشر اسفندیار ولی خان سره وکتل او د افغانستان او د سیمې په اړه ورسره خبرې اترې وکړې. افغان حکومت د پنټاګون د هغې پرېکړې هرکلی وکړ چې له مخې هغه دوه د متحده ایالاتو سرتیري محاکمه کېږي چې د طالب وسلوالو مړو ته یې سپکاوی کړی و. د دفاع وزارت وایي جنرال زازیمی له رسنیو سره په خبرو کې د دې اقدام هرکلی وکړ او ویې ویل چې دوی په راتلونکي کې دا ډول پېښو د مخنیوي غوښتنه کوي. په ویډیو کې چې د جنوري په میاشت کې په انټرنټ کې خپره شوه څلور د متحده ایالاتو ځواکونه ښودل کېدل چې د وژل شویو طالبانو په مړو یې سپکاوی کاوه. پنټاګون د متحده ایالاتو دوو سرتیرو د پوځي محاکمې اعلان یوه میاشت وروسته له هغه وکړ چې د طالب وسلوالو مړو ته د سپکاوي په اړه درې نور د متحده ایالاتو سرتیري هم په اداري ډول مجازات شوي وو. د فرانسې خبري اژانس لیکي چې دا پیښه د 2011 میلادي کال د جولای په 8مه نیټه د هلمند ولایت په موسی کلا ولسوالۍ کې د پوځي عملیاتو په مهال رامنځته شوې ده. د دې ویډیو له خپرېدو وروسته چې د متحده ایالاتو د پوځ لپاره د شرم سبب شوه د سمندري ځواکونو د جنایي څېړنو ادارې په دې اړه څېړنې ترسره او متحده ایالاتو د دفاع وزیر لون په نیټه پرې بښنه وغوښته. خو طالبانو چې له 2001 میلادي کال راهیسې د بهرنیو ځواکونو او افغان حکومت پر ضد جنګېږي دغه محاکمه سمبولیکه وبلله. د دې ډلې یو ویاند ذبیح الله مجاهد له یو نامعلوم ځای څخه د فرانسې له خبري اژانس سره خبرې کړي او ویلي دي چې دغو سرتیرو جنګي جرایم ترسره کړي او باید په شدید ډول مجازات شي. د پښتو تلویزیون قدرمنو لیدونکو دا د دې مهال وروستي خبرونه. له پاملرنې مننه. تر راتلونکي ګړی مو په لویه او بخښونکي خدای سپارم.